بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو پدیم ویډیو کې د دوه هم معلومات تاسو سره شریک کوم. پهلنې معلومات خو د افغانانو لپاره چې کوم پاکستان کې پاتې کیږي اسی سره پیور کارډونه لري. پدې باندې ما مخکې هم ویډیو کړې چې څنګه تکلیف یا مشکل به تاسو ته نه پیښیږي. او نو د پاکستان ایستو دغه ټیم چې پاکستان نه قانوني افغانانو باسي دې باره کې څه خطر شته خو او کارډونه باره کې چې کارډونه به کله تمدید کیږي یا دې افغانانو ته چې کوم وخت ورکړی شوی د پاکستان کې پاتې کېدو نور به څومره دا وخت تمدید کیږي نور به څومره وخت پاکستان حکومت ورکوي دې باره کې تفصیل په دې ویډیو کې تاسو سره شریکو مو. دوه معاملات د مکسیکو د سرحد والي سره دی. ډیر افغانان ما کتلی دی روس تورلو کې برازیل باره کې د ویډیوګانو جوړوم چې بيزه تاسو څنګه غلطي شي مخې ما جوړ کړی دی کغه بشر دوستانه ویزه یا سیاحتي ویزه وي ما دوه درې ویډیوګانې دی باندې کړی دی. داسې د بولیوی ویزه څنګه غلطي شي د مکسیکو څنګه غلطي شي د سورینام څنګه غلطي شي دې باره کې ویډیوګانې ما جوړ کړی زموږ د یوټیوب چینل کې شته. خو اوس مسله د مکسیکو سرحد باندې راغله چې کوم د امریکای ټکساس ایالات سره دا وصل دی. امریکای ټکساس ایالات حکومت او د مکسیکو دغه علاقه کې چې کوم دغه د مکسیکو اختیار دی یا حکومت دی د مکسیکو حکومت مینس کې یو نوې مایده قرارداد شوی دی چې دا به داسې خلکو ته چې کوم غیر قانوني د مکسیکو د لارې امریکای ته یا کاناډا ته داخله دوه کوشش دی کوي په دغه سرحد په لري هغه ته مشکلات ډېر زیاتېږي او مشکلات جوړېږي. بلکې دا قانون د هغې منظور شوی دی او لس زره کسان دي تقریبا د څو ورځو کې دی نیولم دی په دغه سرحد باندې چې کوم غیر قانوني امریکای ته ننوتو دی کوشش کوله. دغه باره کې معلومات په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. ویډیو خره پورې وګورئ. ما سره اوسېږئ. السلام علیکم. سید کریم شاه خپلن وی سید کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید وایم. امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشحاله یې. اول خو ویډیو خره پورې وګورئ. درخواست هم دا دی که ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ کمنټ سیکشن کې ګډ یا بیر خپل کمنټ ضرور وکړئ او زیات نه زیات خلکو سره دا ویډیو شریک کړئ چې څومره زیات شریکولی شئ دغه برمه ماته زیات فایده ورسیږي. او ویډیو کم از کم درې څلور منټه وګورئ که پوره نه ګورئ. کوئی ټاپک شیر ته به راشو چې خپل موبایل سکرین ته تاسو سره شریک کوم. پهلنې مکسیکو حوالې سره دا خبر دی. مکسیکو ماغه سرحد باره کې چې ما کوم خبرو کو لس زره کسان دي نیولي دي هغه غیر قانوني خلک چې هغې داخلېده او دغه ټیم کې چې دې خلک نیسي دي یو بل قانون دی خپلو کې یو پالیسي یو اګریمنټ مکسیکو حکومت سره ټیکساس ایالاتو د امریکای حکومت امضا کړی دی. هغه دا ده چې د هغه ځای چې کوم خلک دي د امریکای ټیکساس ایالاتو سره چې کوم د مکسیکو سرحد لګي هغه ځای کې چې کوم د خلکو ځمکې دي یا کوم زمینداران دي یا د چا جایدادونه دي هغې ته دي د پولیس اختیارات ورکړی چې که داسې خلک ستاسو په دې علاقه په دې کورونو یا په دې لارو تیریږي او تاسو ته ښکاري چې دا مکسیکن نه دي غیر قانوني خلک دی دا ونیسئ او د ټیکساس حکومت چې کوم پولیس دی د امریکای پولیس دی هغه ته هم ورکوي شي خپل د چې کوم اتارټیز دی د مکسیکو هغې ته هم تاسو دا حواله کولی شي چې دغه حساب سره دغه سرحد مخنیوی دی وکړي چې دا کوم غیر قانوني یو دولس لکه تقریبا خلک دي ته وړېدلي دي غیر قانوني امریکای ته داخل شوی چې دغه خلکو مخنیوی وشو چې په مستقبل کې همداسې خلک راځي مکسیکو ته داخله دو دی په دې لارې هغې مخنیوی وشي. او همدغه سلسله کې امریکای په برازیل حکومت باندې هم زور راستی او کاناډا حکومت هم چې کوم بشر داستواني ویزې چې تاسو کوم شروع کړي دی په هغې کې خلک راځي برازیل ته. برازیل نه مخکې داسې دي ځان ایسته مکسیکو ته او مکسیکو نه به دې امریکای یا کاناډا ته داخلېده. په هغه وجه درې څلور میاشتې مخکې برازیل حکومت بشر دوستانه ویزې درخواستونه غستل نه وي بند که بلکې مکمل دا پروګرام ختمول. خصوصا بشر دوستانه ادارې وي هغې د هغې د چې کوم امیګریشن منسټر دی یا وزیر داخله دی یا خارجه دی هغې نه درخواست وکړه چې دغه پروګرام مه ختموئ مکمل لکه چې دا په 2021 کې افغانانو لپاره شروع شي. خو چې کوم افغانان هلته وردي هغه به دوی کیمپونو کې ساتي او چې د هغې مکمل ډاکومنټیشن وشي کاغذونه پوره شي هغې ته نه هغې ته بیا مخکې کور ورکي هغې به برازیل کې پاتې کیږي مخکې کې تلو به هغې ته اجازت نه وي. که مخکې هغې ځي مکسیکو نیسي هغې به برازیل ته ریپورټ کوي او برازیل به هغې واپس ریپورټ کوي خپل ملک ته چې کوم ځای نه هغې راغلي دي. افغانستان خلکو باره کې خو څه نشم ویلی ځکه چې د افغانستان حالات خراب دي. د افغانستان خلک به دوی څنګه واپس افغانستان ته لیږي او نور خلکو چې څنګه د برازیل مکسیکو نن ما سره چا رابطې کړو چې لکه زه پاکستاني ما ته مکسیکو د برازیل ویزه په کار ده مه رور ته خو اجازه نه یم زه به معلومات درکوم. وګورئ ځان ته درخواست ورکوي که کاغذونه چې کوم معلومات ته ضرورت یا کوم امکانات چې تاسو لرئ د بزنس لحاظ سره کاروبار لحاظ سره د محصولات یا ټیکسیشن لحاظ سره یا جایداد لحاظ سره چې هر رقم ضرورت دی که هغه مکسیکوی برازیل یا بل ملک چې تاسو پوره کوئ چې قانوني ویزه درته میلاوېدی شي زه معلومات مات ورکول شم لارښوونه کولی شم زه جن نیم د ټریول جن نیم چاته ویزې نه شم لګولې. نو هغې د ما دغه جواب ورکړ داسې خلک چې ځي هغې د پاره هم دغه خبر دی چې که تاسو مکسیکو ته تللی کوشش کوئ چې هغې نه مخکې تاسو ووړئ نو دا کوشش مه کوئ ځکه چې دا به درته مشکل شي او مکسیکو ټیکساس ایالاتو چې کوم حکومت دی خپلو کې معاهده کړې ده په دغه طریقه به تاسو ته مشکلات جوړیږي. دویمه خبره ده چې کوم ما ویډیو سر کې کړی او مسله ده بلکې د افغانانو چې کوم پاکستان کې پاتې کیږي او ای سی سی کارډ پیور کارډ لرونکي دي
تاریخ سبا ختمیږي د دې کارونو چې کوم پاکستان حکومت تمدید کړي او د کې مزاح کړي او د چ په جون کې دا تاریخ ختم شي او اکتوبر اخره پورې دي سلور میاشتې افغانان وزورول او دا تاریخ چې کوم دې کې جون کې دا ایکسټند کړي او یو میاشتې د شابه شریف حکومت او هغه ټیم کې سمبرین جوړ شي او کم سفران وزارت د دې چې څنګه طریقې کار دي سفران د سرحداتو کوم وزارت د پاکستان دی خپل درخواست لګي وفاقي حکومت لګي چې د افغان واجرونو چې کوم وخت مونږ مایده کړي د 2000 دریم کې بین الملل سره د افغانستان حکومت سره چې داغه مطابق افغانان مونږ په زور نشو شړلې افغانان په خپل رضا کار نه خپل وطن ته لید لېشي د وینې شار په مدد کې مالی امداد کې چکن بکای زیبا او په زور مونږ نشو خو کې دی خو دلته پاتې دی خو د دې دلته چې کوم اګریمنت مطابق چې هر کال به مونږ دا نوې کوو هغه نوې کول په کار دی د پاکستان وفاقي حکومت بیا وزیر اعظم سربرایي کې یو میټینګ کوي وفاقي کابینه هغه کې ټول وزیران شامل او هغه کې دی منظوري ورکوي او دغه بیا نوټیفیکیشن جاري کوي چې اوس پین ورق دی تاسو ډېر ټیم کتلی دی چې د افغانانو پاکستان کې اوسېدو چې کوم مده ده هغه دی وخت نه دی وخته پورې تمدید شو نو هغه کاغذ نه پس بیا خلک تنګول نه کوي او چې کوم دا پولیس والا یا نور ادارې چې کوم نه هغه تنګول دلته افغانان نه تنګوي او چې کوم ایسی سی یا پی او آر کارډونه دي په هغې باندې زاړه تاریخونه دي دیرشم جون 2023 پورې پی او آر کارډ باندې وخت دی خو د دې کار شاته که آخري کې تاسو وګورئ یو لکیر یو کرخه لیکله شوې چې دغه کار په ګزټ نوټیفیکیشن باندې رینیول کیږي تمدید کیږي هغه ولې کېږي ځکه چې پاکستان حکومت وي دا کارډونه مونږ هر کال نشو نوې کولی لکه دمر افغانانو ته مونږ دا کارډونه نشو ورکولی زما په خیال زما تجویز خو همدا دی چې څنګه د دې خپل نادره اداره ده چې پاکستانیانو ته تذکرې یا شناختي کارډ یا سی ان آی سی ورکوي ټول معاملات دی ګوري پاسپورټونه هم ورکوي که دې ته دغه اختیار د پاکستان حکومت ورکړي چې د څنګه مونږ دا نوټیفیکیشن جاري کړو یا د ګزټ نوټیفیکیشن د افغانانو پاکستان کې اوسېدو موده چې مونږ زیات کړو نو دغه وخت سره بیا دغه نوټیفیکیشن راشي نو چې کوم افغاني راځي خپل فیس داخلي هغه ته دا کارډ نوې کوي نوې تاریخ پکې واچوي هغه ته ورکوي نو دې سره افغانانو ته به ساس یا پیدا شي چې دغه شناختي پاکستان ته دی ملو شوی دی نو دی قانوني دا استعمالول شي لکه چې پاکستان کې ډېره حکومتونه راځي دا چې خپل پالیسیانې د بانک حساب بانکي کولاول یا بانک اکاونټ کولاول افغانانو ته د پاکستان حکومت اجازه ورکړې عمران خان دور کې چې کله د دې کارډونو تاریخونه پوره شي کوم افغاني ته چې بار نه په ویسټرن یونین پیسې راځي چې په ویسټرن یونین راځي یا په منیګرام راځي یا بانک باندې راځي د پاکستان حکومت فایده ده ځکه چې هغه خارجي پیسې ډالر یورو یا پاونډ کې راځي پاکستان مرکزي بانک ته دی دغه په بدل کې هغه کس ته د ویسټرن یونین کاونټر نه یا منیګرام نه یا د بانک نه په پاکستانی کرنسی کې پیسې ملاویږي هغه کې بیا خلک انکار کوي ویسټرن یونین ویزه پیسې نه ورکوم په بانکونو کې چې د خلکو اکاونټونه دي هغه بلاک شي یا نور څه داسې مشکلات چې کوم دي کې د شناختي پاکستان کې ضرورت چې دلته پاتې کېږي شناختي کارت راکړه پیور کارت راکړه چې ورکې هغه وګوري په دې کې خو تاریخ ایکسپایر دی نه هغه افغان ته بیا مثلا مشکلات جوړیږي که پاکستان حکومت دغه کار وکړي صحیح ده خو دغه تمدید یا نوې کول چې کوم پروسس دی یا طریق دی به کوي ده یو دیرشم دسمبر باندې دا ختمیږي نه هم دسمبر فروری باندې په پاکستان کې انتخابات دی پاکستان کې چې کله انتخابات مکمل شي نوی حکومت په مرکز کې د پاکستان ټولو ولایتونو کې ایالاتو کې راشي نو هغې نه پس به بیا دا کار کېدای شي ځکه د موقتی حکومت سره اختیار نه شي چې په دې کارډونو کې نور ټایم واچي د افغانانو چې کوم دلته پاکستان کې پاتې کېدو وخت دی د دې دی ایکسټینشنو کې یا تمدیدو کې نوې حکومت راشي د چا حکومت به هغه ټایم کې بیا د کابینې میټینګ کېږي او د هغه وخت وزیر اعظم فیصله کوي او دې کې مارچ پورې زما پر خیال وخت لګي خو د افغانانو د پاکستان نه ایستل چې کوم پی او آر کارډ لري یا ای سی سی کارډ لري قانوني پاتې کېږي یا د هغې کاروبارونه بندول یا د هغې تنګول هېڅ قسمه د حکومت د طرفه هېڅ حکم نشته ښه په آرام اوسېږئ تشویش مه کوئ مختلف ویډیوګانې په سوشل میډیا کې تاسو ګورئ هغې ته توجه مه ورکوئ بل دغه خبرې مې په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم امید لرم چې دا معلومات دا ویډیو به زما ستاسو خوښ شوي که ویډیو هم خوښ شوي ویډیو لایک کړئ زیات نه زیات افغانانو سره شریک کړئ زما دا چینل سبسکرایب کړئ او چې کله بیل آیکن باندې کلک کوئ آل ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلک کړئ چې داسې ویډیوګانې مستقبل کې هم زه جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي او فائدہ ترې اخیستی شئ ډېره مننه د الله په امان.